زیات خلک به دې ایره کې دي چې زه که بزنس د امازون شروع کوم نو بزنس به زه وکولی شم که نه. دا یو انسان سره خپله یری ایلوژن انسان سره دا فکر کوي چې فقط هغه خلک دا بزنس د امازون کولی شي چې څوک الریډي یا ډېرې پیسې لري یا هغې د خپل یو شرکت لري یا ویر هاوس لري ګودامونه لري هغې دې کولی شي چې د امازون کاروبار وکړي دې فکر کړي. او بل ډېره خطره وایي چې شاید زیاتې پیسې پکار دي 10,000 20,000 $50,000 یا 10,000 $50,000 به پکار دي. هېڅ دومره پیسې نه دي پکار چې څومره مقدار پیسې تاسو سره تاسو د هماغې مقدار پیسو نه خپل امازون شروع کولی شئ. خدای دې وکړي چې څومره هم پیسې در سره خپل بزنس د هماغې پیسو نه شروع کولی شئ. زه خپل په ویډیوګانو کې کوشش کوم چې تاسو ته همدا واضح کړم چې تاسو څنګه امازون کې خپل ځان د خاطره ساين اپ کولی شئ، امازون کې سټور جوړولی شئ او هغې کې خپل ځان د خاطره کاروبار شروع کولی شئ. امازون کې نور خلکو نه اوري چې ما امازون شروع کړی و هغه ول نه وایي چې دې بزنس ماډل کې څه پروفیټ و څه تاوان و څه رقم و څه رقم نه و یا داسې خلکو نه پوښتنه کوي چې بیخي هغې د امازون بزنس شروع کړی دی. دا هیڅ پکار نه دی، د هیڅ چا هم سوال کول پکار نه دی. شاید هغې هغه بزنس صحیح کړی اول، دویم هغې که کړی شاید هغې صحیح توجه ورته نه ورکړي ځکه یې تاوان کړی. بله خبره ده که کړی مې په کم نوعیت باندې کړی، کومسې مخې ته تللی دی، په کومو طریقو مخې ته تللی دی، دغې وجې نه هم خلک نشي کولی. هغه د نورو خلکو قصې اوري، د نورو خلکو خبرې اوري، د دې وجې نه امازون کې کار نشي شروع کولی. خلک دې نه میریږي چې امازون سټور جوړول د خاطره د امازون خپل اکاونټ جوړول د خاطره د کم ساين اپ چې موږ کوو د دې خاطره به زیاتې پیسې پکاري او د دې خاطره به ډېر شرایط پکاري. ډېر ساده او اسانه دی. هغه هم درخیمه بمدي ویډیوګانو کې زه خپل تاسو درخیمه چې تاسو کوم څه کولی شئ امازون ته تاسو ساين اپ وکړئ، څنګه امازون کې خپل یو اکاونټ جوړ کړئ، څنګه مخې ته لاړ شئ. دا طریقه هم زه تاسو ته ورکې درخیمه او تاسو ورباندې پوه کوم. ما چې کوم اشتباهات کړي دي، کومو کارونو وجې نه ما لاست پکې کړی، کوم وجې نه پروفیټ پکې شوی دی، کم کارونه شوي دي، د کومو وجې نه د اکاونټس مخې ته ځي، کومو دلایلو وجې نه اکاونټ هیلث خرابېږي. دغه ټول دلایل زه کوشش کوم چې خپل په ویډیوګانو کې زه تاسو سره اشتراک راکړم او تاسو ورباندې ښه پوه کړم. زما هره ویډیو تاسو باید پوره په توجه فوکس باندې وګورئ، غور باندې وګورئ. فری اف کاست دی، هیڅ پیسې تاسو باندې نه راځي، مصرف در باندې راځي، پیسې در باندې راځي. که د امازون دی، که زه نور شاپیفای په باره کې د اے آی په باره کې تاسو ته فری اف کاست دلته ارایه کوم ویډیو تاسو کولی شئ چې ویې ګورئ او یې زده کړئ ځان خاطره. زما کوشش دا نه ده چې زه تاسو ته یوه ایره واچوم. زه کوشش لرم چې تاسو ته تقوی ترکم، تاسو ته زړه درکم او جرأت درکم چې تاسو خپل ځان د خاطره یو بزنس ولرئ، یو کاروبار ولرئ، یو تجارت ولرئ. زما اصلي هدف دا دی. زه دلته نه یم راغلی چې زه تاسو ته یو ایره واچوم. زه تاسو ته اسانه کوم، ساده کوم او تاسو ورباندې پوه کوم او اصلي طریقه یې درته درښیم چې کومسې خلک امازون کې څنګه د امازون نه خلک پیسې ګټي، په کومو لارو باندې تګ پکار دی، کوم سټریټیجیز فالو کول پکار دي. دغه طریقې به موږ تاسو زده کوو. دله خلک به دا وایي چې یره کې به دی چې ډېرې خبرې به کوي، یو تشویش به درته پیدا کوي. نه، امازون ډېر یو اسانه او ساده دی او دا کوشش هم نه کومه چې اګزاجویټ وکړم، تاسو ته نمبرز ډېر غټ وښیم، تاسو ویروما، تاسو دا کار وکړئ چې داسې وشي. نه، دا خبرې به نه یې ورکړې. زه به سټریټ فارورډ تاسو ته هر څه کوم. زه به سټریټ فارورډ تاسو ورباندې پوه کوم چې څنګه کېږي، کومه څه تاسو کولی شئ او څنګه یې باید وکړئ. که څوک غواړي چې خپل ځان د خطره یو سایډ هسل بزنس ولري او تجارت ولري او هغې کې کار کوي، زه تاسو ته دغسې کار درښیم. زه تاسو ته دا نه درښیم چې په یوه شپه کې به تاسو د دې نه ملټي میلیون ډالر ګټئ. دا ډریمز دا خوب زه چاته نه ورښیم، ځکه چې انسان به خپله کار نشي کولی، کوشش به نشي کولی، سبا ته به ټول تاوان یې زموږ په غاړې او خبرې به یې ټولې زموږ پسې. نه، دا ستاسو باندې کوشش دی چې تاسو څومره کوشش کوئ، څومره توانایي لرئ، څومره یې وسه لرئ، څومره یې کولی شئ، څومره نه شئ کولی، دا تاسو پورې کوي. زه تاسو ته سټریټیجیز درښیم، زه تاسو ته تخنیکونه درښیم او دې کې زه تاسو ته پروډکټس هم درښیم چې کوم پروډکټ تاسو پیدا کولی شئ، کومه څه پروفیټ پکې کولی شئ، کوم ځای کې لاست کوئ. دا خبرې موږ تاسو ته درښیو او دې باندې زه تاسو پوه کوم. او بل په امازون کې دا ښه والی دی چې تاسو ته ضرورت نشته چې ګنټو کار وکړئ، 8 ساعته 10 ساعته. نه، او اوله کې یو څه وخت در رانیسي چې اوله کې زده کوې، بیا د هغې پسې چې د زده کړو دې کې چې اکاونټ سیټ اپ شو، پروډکټس یو دانه لګول، 2 دانې لګول شروع چې شو، فقط د هفتې یو ځلې، 2 ځلې، 3 ځلې، هغه هم د ساعتونو د خاطر یو څو ساعته یې ګورئ او د دې نه پروفیټ کلکولیټ کړئ چې څومره پروفیټ کړی، دومره مې لاس کړی، بانک ته مې څونه تللي، چېرته تللي، دا ټول حسابونه دې کوئ. فقط اخلاص دومره کار به در باندې کېږي. دې بزنس ماډل کې باید ته کلکولیشن درسته وکړې، محاسبه درسته وکړې چې کوم ځای نه په څو روپۍ پروډکټس راځي او څومره باندې زما ویر هاوس ته رسېږي، څومره پیسې زه پکې ګټم، څومره پکې زه لاست کوم. دغه مهمه سټیپس دي او دا خبرې دي، دا باید ته ورکې زده کړې، په دې باندې ځان پوه کړې. دنیا په هر کار کې چې ته غواړې کاروبار وکړې او د هغې نه پروفیټ لاسته راوړې، باید ته د هغې په لاجیک باندې پوه شې او د هغې پیسو باندې پوه شې چې کله ته د هغې پیسې نه شمارې او د هغې عادت تا ته نه معلومېږي، څومره دې ګټه ده، څومره تاوان
تاوان نه هغې کې هیڅ وخت پیسې نشي ګټلی. زه تاسو ته په دې کې یو اگزامپل در کوم، یو مثال در کوم چې تاسو ورباندې پوه کړم چې تاسو کوم څه فکر وکړئ. تاسو خپل ځان د خاطره د کولګیټ دی یا نایکی دی چې هر څه تاسو فکر کوئ، د هغې په شان دی غواړئ چې خپل ځان د خاطره برانډ جوړ کړئ او برانډ جوړولو طبیعت لرئ. یو پروډکټ به خپل ځان د خاطره انتخاب کړئ، هغې د خاطره به ټریډ مارک رجسټر کېږي، هغې د خاطره لوګو رجسټر کېږي، هغې د خاطره خپل برانډ رجسټر کړئ. هغه طریقه زه تاسو ته په نورو ویډیوګانو کې خپل درښیم او تاسو پوه کوم چې کوم څه تاسو برانډ رجسټر وکړئ. هغه ډېر یو غټ ټاپک دی او هغه مکمل زه به تاسو هلته پوه کوم چې کوم څه برانډ رجسټر کېږي، کوم څه تاسو خپل هر څه رجسټر کولی شئ. هغه به زه تاسو ته په نورو ویډیوګانو کې درښیم او پوه به هم کوم. یو خو جنریک تاسو پروډکټ خرڅولی شئ، بیا یو تاسو برانډ خرڅولی شئ، خپل برانډ جوړوئ. البته د نورو برانډ نه، نورو برانډ تاسو هولسیل کې خرڅولی شئ او خپل چې تاسو جنریک خرڅولی شئ او خپل چې به برانډ تاړوئ د هغې د خاطره برانډ رجسټري کوئ. برانډ رجسټري د خاطره هم دونه قوانین نشته، سخت نه دی، هغه هم ډېره اسانه او ساده دی. هغه هم زه تاسو ته درښیم چې کوم څه تاسو برانډ رجسټري کوئ، څنګه برانډ خپل رجسټر کړئ. تاسو ځان سره یو پروډکټ انتخاب کو، تاسو دا پروډکټ سورس کوئ. سورس به هم کوم ځای تاسو سورس کېدلی شي چاینایي، تاسو سورس کېدلی شي انډیایي، تاسو سورس کېدلی شي پاکستاني. چې د هر ځای نه پروډکټ ځان خاطر سورس کوئ، خپل ځای به انتخاب کړئ، خپل ځان خاطر به یو ملک انتخاب کړئ چې د کوم ملک نه تاسو ته دا پروډکټ راشي او کوم ملک کې په ښه باندې پیدا کېږي او کوم ملک کې د دې پروډکټ زیات دي او څنګه تاسو ته پیدا کېږي، کاست یې څومره دی، دا باید وګورئ. په دې کې اوله کې تاسو پروفیټ وکړئ، وروسته زیات ګټلی شئ. که تاسو اوله کې صحیح د دې کیلکولیشنونه کوئ، د دې محاسبه ونه کوئ چې څنګه تاسو پروډکټ واخلئ، په څو روپۍ واخلئ، بیا به څو روپۍ هلته خرڅ کړئ، په دې ځای کې تاسو بیا تاوان کوئ. دا ډېر مهم سټپ دی. کله چې تاسو پروډکټ اخلئ، پروډکټ قیمت باید 100 روپۍ اوسي. فکر وکړئ پروډکټ قیمت تاسو ته درکوي، هغې دی $1. تاسو ورته وایئ چې نه دا زه دومره مقدار اخلم، 50 100 هر څومره چې اخلم. اوله کې لږ هم کوشش کوئ کوانټټي واخلئ چې هغه ټیسټ د خاطره چې دا پروډکټس به چلیږي که نه. کله چې تاسو هغه پروډکټ وچلوئ، تاسو کولی شئ چې نور آرډر کړئ. 150 پروډکټس لګوئ خپل سټور کې، خلاص. 150 کوانټټي دا وغواړئ او هغې سره ډېر نیګوشیشن وکړئ، په ایمیل باندې کوئ، په دغه باندې کوئ. پروډکټ واخلئ او نرخ یې تاسو ښکته راوړئ، یعنې کم یې کوئ ورباندې. دا کار ورباندې وکړئ. یو شرکت چې پروډکټ جوړوي، لږ پروډکټ نه جوړوي، زیات پروډکټ جوړوي او هغې دې په زیات مقدار باندې خرڅوي. په بزنس کې ورته ویل کېږي MOQ، منیمم اورډر کوانټټي. دا ورته ویل کېږي د امازون کې وی او که نور بزنسونه ځینې کې وی. هغې دې یو مقدار تعین کړی چې باید دغه مقدار موږ نه خلک پروډکټس واخلي او دغه نه مقدار باید خرڅ کوو. هغه مقدار چې تاسو واخلي تاسو ته ډسکاونټ هم درکوي، تاسو ته پرایس هم لاندې راوړي ورباندې. کوم پروډکټ چې تاسو اخلي انوینټوري چې ورته وایي، دا پروډکټ د خاطره باید تاسو ځان سره پیسې یو څه مقدار ولرئ. سپلایر هماغې وخت کې وایي چې ما ته پکار دی DDP، ډور ټو ډور شپمنټ، یعنې ما ته مکمل شپمنټ باید وشي او زما پروډکټس باید زما ویر هاوس ته، کم ویر هاوس کې چې په کار دي هغې ویر هاوس ته راورسېږي. دا هم باید تاسو هغې ته ووایئ او هغې ته واضح کړئ. هغه به تاسو سره په هماغې وخت کې ډسکشن کوي چې تاسو ته دغه پروډکټ هغې د ډور ټو ډور شپمنټ په څونه وخت کې کوي او څومره چارجز ترنه اخلي او څو روپۍ در باندې لګوي د چارجز. دا ټول تاسو ته معلومیږي. تاسو بیا هماغه پیمنټس کوئ او ستاسو پروډکټس تاسو ویر هاوس ته رسېږي. دا کم پروډکټ چې دي دا د سورس، تاسو سورس چاینا شو فکر وکړئ او چین کې زیات پروډکټس دي او دې خاطره خلک زیات د چین نه پروډکټس اخلي. چین نه تاسو وکړو، چین نه تاسو په پروډکټ پیدا کو او هغه تاسو اوس خپل سپلایر سره خبرې وکړئ. تاسو سپلایر تاسو ته خاطره تاسو اورډر امازون FBA تاسو وایئ څه ته ویل کېږي، FBA فلفلمنٹ بای امازون، یعنې امازون ویر هاوس ته شپ کوي او دا کار ټول تاسو سپلایر کوي او تاسو سپلایر تاسو مال شپ کوي. د شپمنټ د خاطره یو ریکورډ مقدار پیسې تاسو باندې د شپمنټ د خاطره راځي چې تاسو پروډکټس امازون ویر هاوس ته ورسېږي. پیکینګ، د شپینګ، دا هر څه به د امازون په غاړه دی FBA کې. او که تاسو اربیټراج کوئ، اربیټراج په امریکا، کاناډا، UK او دې ځایونو کې کېږي، په نورو ملکونو کې امازون اربیټراج نه کېږي. هغې ته تشویش مه کوئ. امازون اربیټراج هغې خلکو د خاطر دی که څوک غواړي چې باندې پوه شي، په هغې باندې به زه تاسو ته ویډیو کوم. هغې ویډیو کې به زه تاسو ته د امازون اربیټراج تشریح کوم چې امازون اربیټراج تاسو کومه څه کولی شئ. امازون اربیټراج کې دا خواله دی بیخي پیسې ورته نه دي په کار. هغه تاسو ځئ په والمارټ کې، کاسکو کې، په ټارګټ کې، په نورو څه ده چې بیسټ بای کې چې چیرې تاسو پروډکټ کول سکین کوئ، هغې پروډکټ تاسو ته ښایي چې دا الیجیبل دی، تاسو خرڅولی شئ، نه شئ خرڅولی. ډېر سمپل ساده دی. زه به یو ورځ تاسو ته لاړ شم، د دې به سکین وکړم او تاسو ته به یې دروښیم چې کومه شي. ما هغې کې یو پروډکټ یو ورځ پیدا کړی او ډېر ښه پروډکټ و. هغه ما سکین کو او هغه ډېر خرڅ شو راته. هغې کې ما ډېر پروفیټ کړی دی او هغه ډېر یو ښه پروډکټ و. یعنې پروډکټ ډسکلوز کوم نه، که ډسکلوز هم کوم صرف دونه دلایم چې هغه د یو سن کریم د خاطره و. امازون اربیټراج کې مې هغه کار کړی و، یعنې هغې ما ته کار راکړی دی. د هغې بیا پیکینګ هم پته دی، شپینګ هم پته دی، ریټرن هم پته دی، هر څه پته دي. ما هغې نه ما آغاز واخیست.
راوستو ټول شینه لیبل به مې خپله پرنټ کول ډبې مې خپله کاټن مې ولا خپله راغوښتي وو یعنې دا زه ځکه تاسو وایم چې امازون اربیټراج هم تاسو کولی شئ هغه فري اف کاسټ دی هیڅ پیسې په نه لګېږي امازون اربیټراج کې څومره پروډکټ چې لګولی شئ دا نه دی چې دا دومره پروډکټ ولې چې هغه صرف ستاسو د خوا نه ستاسو څه ډسکرپشن عکسونه او دا ورغلي نور هیڅ هم نه ورغلي پروډکټ البته کوم سټور کې چې تاسو سکن کړئ هماغې کې هغه پروډکټ دا امازون اربیټراج دی زه نه غواړم چې دې کې نور ډېرې خبرې وکړم امازون FBA باندې زه اوس تاسو سره خبرې کوم یو ځای کې خلک ډېر کنفیوژن لري امازون ریپر فی چې دی هغه در باندې راځي امازون کې چې نور فی دي هغه هم زه تاسو ته وایم چې کم مصارف دي امازون کې کم کارونه کوي دلته زه تاسو یو ساده اگزامپل باندې کوشش کوم چې پې کوم دلته تاسو سره امازون FBA یو خپل رکوټ امدار پیسې امازون FBA ماخلي کله چې تاسو پروډکټ خرڅېږي دا خو به یو څوک پیک کوي هلته امازون ویر هاوس کې دا خو زموږ ستاسو د پلار نوکران نه دي زموږ نوکر کېږي هغې وخت کې چې کله ستاسو نه هغه فی چارج شي کله ستاسو دا یعنې مطلب مې دا دی چې هغه پروډکټ یو څوک پیک کوي د هغې پیکینګ د هغې شیپینګ د هغې بېرته ریټرن دا ټول هماغې فیس کې کور کېږي یو خو د امازون خپله د پلیټفارم پیسې دي در باندې هغه که تاسو انډیویجول اخلئ او که هغه تاسو $9 والا اخلئ بل دی تاسو سره امازون FBA فی کوم یونټ چې تاسو خرڅېږي کوم پروډکټ چې تاسو څومره خرڅېږي د هغې هر یونټ باندې پیسې راځي دا ډیپینډ کوي په بعضو باندې سینټس باندې راځي او بعضو باندې $1 راځي ډېرې پیسې نه دي چې سړی ورته تشویش وکړي دا به زیاتې پیسې همغه نه پرافټ کوئ او همغونه پیسې ورکړي ګټئ خلک چې فی واوري او دې ته به یې زین بالکل ګروپونه به یې د زین لګېږي دومره کار دی دې ته به هېڅ تشویش نه کوئ دا تاسو خپل په پروډکټ باندې انکلوډ کوئ تاسو پروډکټ پرېوتی دی ټیکر وکړئ په $15 امازون خپل پلیټفارم تاسو پروفیشنل اخیستی دی د هغې هم $1 تاسو ورباندې واچوئ چې شو $15 مه اخیستی $6 $1 ورباندې واچوئ دا زه تاسو ته اگزامپل د خاطره کوم $1 ورباندې واچوئ د FBA د FBA چې واچوئ شو دا شو $1 تاسو باندې چارجز شو تاسو لګوئ یې $+ باندې $3 تاسو پکې پروفیټ کوئ که تاسو د هغې 100 دانې پروډکټس خرڅ کړئ هم امازون پکې پیسې ګټي هم تاسو پکې پیسې ګټي هر پروډکټ کې تاسو $3 ګټئ نو 100 پروډکټ چې وګټئ څومره شل $300 یعنې اسانه آرام باندې ګټلی شئ دا پیسې چې 100 پروډکټس خرڅ شي پروډکټس خو زیات خرڅېږي ولې چې امازون کې د ورځې ډېر کسټمرز راځي او پروډکټس اخلي